صفا که د مراد علي مورې خپل کیس دې صفا کو زمون کیس دې نورم خراب کو ستا کیس خو دماغي کیس دی چې ډاکټر ته د خیم ښار ته دې بوزم زه به هم در سره ښار ته ځم ولې ستا وی ما دې خدای ستاسو په شان لګي نو بیا غرض دې سرې ته خو عمر له د خپل غرض خبرې کوه د غرض نه ستا د زوی د مرض خبره کوم د مرض علاج پسې خو زه للی تللی ګرځم خبر شوي د شیر علي ټول ټبر په ښار کې دیره شوی دی څه لپاره مبارکۍ له تلي دي دا دومره غټه جګړه چې فیصله شوه خپل زما دي او ورچلیږي دي خلک نور څه نه خو د چا سر به یې مات کړي اوهو نو په خپو خو وله پرېوتم نور رانه څه غواړې دا دومره څه چې دې وکړل نو اوس ورته لږ کور و ځان خوب کا ډېره ښه موقع ده زه به کمالالدین رانیسم دوستی په چال کې خو مورې سما میری مورې سما میری دا خلک څه غواړي علي یو خوا دشمني بل خوا دوستي دې ته سیاست وایي مقامي سیاست زموږ لوکل پالیټکس local politics لور په لور سیاست کور په کور سیاست No politics, no siyasat. The late Awaldeen Khan London ته د هجرت نه پس زما مدرلینډ آزاد شو اوس خو زما کام خپل منزل ته رسېدلی دی شمشیر علي اوس خو هر یو کس دلته د خپل منزل په تکل کې سرګردان دی انکل د خپل منزل نه ستا څه مطلب دی شمشیر علي سنافشیر علي هر خوا منزل هر خوا بلډینګ کمال منزل جمال منزل میری پلازا ټیری پلازا اینڈ سو آن اینڈ سو آن بس زه پوه شوم د میری په کمپنۍ کې ستا انګلیش ورځ په ورځ امپروو کېږي ویری ګوډ خو ستا شخصیت ورځ تر ورځه غورځېږي مای سن زما شخصیت ستا پرسنالټي ستا سوچونه ستا خیالونه زما سوچونه ستا سوچونه ډېر تور دي ډېر بیکورډ په لندن کې به تاسو کې یو ورځ هم ونه ساتي اخر ولې اخر په څه هلته خلک د رڼا خبرې کوي د خندا خبرې کوي د ښکلا خبرې کوي او د دنیا خبرې کوي په دنیا کې خندا چېرته ده په دنیا کې رڼا چېرته ده انکل دا به تا ته شیرعلي نه خولي خو ماري به درته وښیي راځه شیرعلي رڼا چېرته ده میری رڼا چېرته ده ستا په ذات کې ستا په سترګو کې زما په سترګو کې هر څه تباه شو بیا بلیک آوټ شو بیا تیاره شوه اشامه بله کپل وشې بلواس ستا په راتلو زموږ د کور نه لایټ هاوس جوړ شوی دی هغه څه وي جمي لایټ هاوس د رڼا کور چراغان دلته بجلی تللی ده پتا چراغان راغلی دي او بلواس ستا نه بغیر په بجلی کې هم زما لایف په خطره کې و او چې ته ښار ته راغلی نو ټوله دنیا رڼا شوه ته زموږ د بې زمانه په لندن کې څنګه ژوندی وې په لندن کې ما ستا ضرورت بالکل نه دی فیل کړی ته ما ته ډېر بې وفا ښکارې جمي زه بې وفا نه یم زه بې ګناه یم بلواس څنګه بې ګناه ګوره په لندن کې لوډ شیډینګ نه وي هلته شپه ورځ بجلی بلیږي او چېرته چې شپه ورځ بجلی بلیږي نو هلته د پلوش څه ضرورت وي نو لکه زه ستا د لوډ شیډینګ مومبتۍ یم مومبتی ډېر قیمتي شی دی ستا په وطن کې زما وطن کې نه زما په وطن کې ګوره ستا د وطن شاعرانو د پخوا نه په خپلو شعرونو کې د شمع ډېر بیان او ډېر ارمان کړی دی په څه په څه ښه په دې هغې ته پټه وه چې لوډ شیډینګ را روان دی او زموږ فیوچر ډارک دی